زلمه تنگ شوی دی کیسی می تر تالو غلی بلا گلی دی خو جانان ملاقات غواړي زما زما یوی مینه تزه پزړه کې نور کوي مانو پسترګو کې تصویر د کائنات غواړي زما یوی مینه تزه پزړه کې نور کوي مانو پسترګو کې تصویر د کائنات غواړي د محبت جماعت به رنگ به نمک پروت دی یو سو منزونه په نشکه د جذبات غواړي ستا خور دی هم د بی بی سی په شیشو شرمېږي چې زما خور په بازارونو کې خیرات غواړي ستا خور دی هم د بی بی سی په شیشو شرمېږي چې زما خور په بازارونو کې خیرات غواړي او زه د انسان په زړه کې لار د محبت کوما شیخ لیونی را نمونځونه به جومات غواړي بله ورځ ما یو نظم لیکلی دی او کائنات چې خدای پیدا کړل په دې پنډال کې هم داسې څو کسان ناست دي ما ولیدل چې هغه زما د هغه نظم خلاف و نو مجیب زلمی ستاسو کور ته تاسو له راغلی که څوک غواړي وضاحت او یا بحث نو زه تابعدار یم د قرآن نه به ورته انشاءالله ثابتوم که د شرابیانو د شرابي خدایانو اګینسټ مې خبرې کړې هغه به هم پروف کوم انشاءالله د قرآن نه او که د کائنات ذوالجلال د الله تعالی په باره کې مې څه ویلي او د تخلیقات او د خالق انشاءالله هغه به درته ټول د قرآن نه ثابتوم مونږ د توتانې پاڼې نه دي ویلي کړم وایي د دې نظم عنوان دی زما سوال دی کائنات چې خدای پیدا کړل نو خدای چا پیدا کړی دا ډیر زیات خلک دا سوالونه کوي نن سبا حقیقت دی چې الله شته یو طاقت د ژوند په شا شته ستا وکیل یمه خدایا یا به بیرته سور کافر شم یا به غوث د زمانې شم یا به غوث شمه په توره یا به عقل او شعور له ملغلرو کې غمې شم یا د دې خلکو په ذهن سور مرګي د زلزلې شم د دې خلکو په ذهنونو د مغرب چپې سورې دي د سوالونو سلسلې دي د ځوانانو په سرونو څنګه څنګه اندېښنې دي د خالق په ذات خبرې دا لا څنګه فلسفې دي دغه سوال دی چې سوال نه دی د مغربو نظرې دي د ملحدو عقیدې دي د الله د دشمنانو فلسفې دي خوړندې دي ما ته وایي خدای کم دی او په کم ځای کې اوسیږي کائنات چې خدای پیدا کړل نو خدای چا پیدا کړی نو بیا واوره لیونیا ستا د ذهن دغه بندې دروازې دې را کولاو شي حقیقت دی چې الله شته یو طاقت د ژوند په شا شته زما هغه خدای نه دی چې سور خال یې په تندي وي د سرو وینو ډکه ژبه په مخوکه یې پرته وي زما هغه خدای نه دی چې په غاړه ویزان وي چې شیشو کې نمایش وي د سرو وینو ډکه ژبه په مخوکه یې پرته وي نه زما هغه خدای دی چې په غاړه ویزان وي چې شیشو کې نمایش وي کلیسا کې راز وړن وي په لاسونو یې میخونه په سټک وهلي شوي نه زما هغه خدای دی چې د اور لمبې تیخیږي او یو څو ړانده کاڼه ترې ستایش کوي تاویږي واوره واوره لیونیا ستا د ذهن دغه بندې دروازې دې را کولاو شي زما خدای نور او جلال دی پکې مینه محبت دی مصور دی تخلیق کار دی یو قوت دی یو طاقت دی قل هو الله احد دی او بیا الله الصمد دی لم یلد ولم یولد دی خدای ژوند دی او احساس دی د چا رګ سره اوسیږي د چا سترګو کې غړېږي د چا وینه کې چلیږي د چا اوښکو کې بریږي د مظلومو په سینه کې لکه زړه هسې درزیږي د مظلوم مجنونیت ته د لیلا په اننګو کې لکه نور هسې پړکیږي لکه ګل د باغیچو کې خوشبویه ترې راخورېږي فلسفو کې خدای نشته حوالو کې خدای نشته مسلو کې خدای نشته که په عقل او دلیل شي او ته وایې خدای کم دی او په کم ځای کې اوسیږي نو بیا واوره لیونیا چې دوه درې سمندرونه یو کوزه کې نه ځایږي نو دا دومره لوی لابه ستا په سر کې څنګه ځای شي چې دوه درې سمندرونه یو کوزه کې نه ځایږي نو دا دومره لوی لابه ستا په سر کې څنګه ځای شي واوره واوره لیونیا اے بدبخت لیونیا ته خپل عقل سنبال کا ستا شعور دې په بلا شي خپل دلیل نزان سره کا ما زلمی په پټو سترګو او زما ناستو ملګرو بے دلیل خدای منلې بے دلیل خدای منلې بے دلیل خدای منلې زمان از بینې د دوران جبر زپلې ما تاسو نه راویخېږئ یار زمان از بینې د دوران جبر زپلې ما
ستا د خایس کور ته پژن پسر اغلی ما یواز تا می د زړه کور پټکړې نه دی د محبت پنوم بلا خلق لټلې ما ترا توایا تاله دې ژوندونه سز د کړي زه په یو مخ او په بل باندې وخلې ما ترا توایا تاله دې ژوندونه سز د کړي زه په یو مخ او په بل باندې وخلې ما زما غربت زما د لوړ شخصیت لار نیولې گنینو زگور خاغلو که خاغلی اما زما غربت زما دلور شخصیت لار نیولی گنینو زگور خاغلو که خاغلی اما یو تسلسلو دو کارونو بکی دل پلارا چا شکول او چا گلونو بکل پلارا حق یارانو هم پنی ملار که پریخو دما کم چه بما سر دا پنجو بسر دل پلارا حق یارانو هم پنی ملار که پریخو دما کم چې بما سره د پنجو په سر تلل پلاره هغو کې سار اغلا اوس ما ته پلار کندې کني هغه کم مړي چې ما ځان پسې راښکل پلاره هغو کې سار اغلا اوس ما ته پلار کندې کني هغه کم مړي چې ما ځان پسې راښکل پلاره او نست دوران را تازګي دي پل په پل پلاره زرې زرې شم په مزل د ورک منزل پلاره بور خو نه جنتي خوره ده که تور شي کسر په لمبو پخپل غیګه کې بستوري د اسمان ساتي دا د ګلاب ډکې منګولې ترې نمرانی سا دا پاړوګر په لستون کې ماران ساتي دا د ګلاب ډکې منګولې ترې نمرانی سا دا پاړوګر په لستون کې ماران ساتي اوس هم مخ کې سو کې او سو منافقین ولال دي مخې قبلې ته د ترخونو کې بوتان ساتي الکه تاسو خو د شوي سي چلې اور آخر تو مونگ را پاسی ظالمان و اچھا دن آگا نور شاعرانو باسلے لگ را ویخ شے وائی لکا قیدی دخپل عمل پا دائرہ کے ناز دے سوک چشتیہ کے ناز دے سوک پا قادریہ کے ناز دے پا دے قطار کے سوک سبق دا زادے ور کوی دا بے نظیر انکم سپورٹ پا دروازے کے ناز دے نوے غزل لے لکا قیدی دخپل عمل پا دائرہ کے ناز دے سوک چشتیہ کے ناز دے سوک پا قادریہ کے ناز دے پا دے کتار کے سوک سبق دازادے ورکوی گبین جانا دا بے نظیر انکم سپورٹ پا دروازہ کے ناز دے او دا یو وفا پا سپین احساس باندے نس نس پوہی گی دا یو وفا پا سپین احساس باندے نس نس پوہی گی کور کلو دے خطوطی خپل پنجرہ کے ناز دے دا یو وفا پا سپین احساس باندے نس نس پوہی گی کور کلاو دی خطوطی خپل پنجرہ کے ناز دے نن مولانا سے پا جدت بانے خبر کوی سوک پا کلکے کے ناز دے سوک ور دا پاورا کے ناز دے او یو دروغ جن پا سٹیج سبق دے انقلاب ور کوی یو کام پرست لے ونے سمر جذبہ کے ناز دے یو دروغ جن پا سٹیج سبق دے انقلاب ور کوی یو کام پرست لے ونے سمر جذبہ کے ناز دے وائی خودے پوہشا زو زمان یت پوہشا دا نفس پاکے لے او سڑے پڑم خانے کے ناستے دیر مدرہ قربان